المذنبين وكان الله بكل شيء عليما. یہ تسلسل زمنگ روان اور صحابہ کرام سر متعلق پائے کہ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ مبارک یہ سلو شپق بیانات شوئی میں اس کے داس باز حالات و واقعات راشی چداغے دوج اخبل تسلسل ویاپا دیشی تیر جمعہ ہم دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا بارے کے چہ غیر مسلموں کمی گستاخے کلے وی آگے سلسلے دا وجے زمونگا زلا سلسلہ پاتشے ہوا اور نن شاید بیاغ ہو جائی اسلام او مسلمانان ہر وقت پکارداری چی دی بیداری دینی طور اخیار وی چوکس وی او ہر آغا سڑے چاگے اسلام بانے سے اعتراض کئی سبگزار کئی چراغے دا پارا دی سرا صحیح علمی جواب موجود ہے دائیو بد قسمتی دا چی زمونگا اکثر و بیشتر خلق یو خود فتنون واقف نہیں چ اسلام کم لو کم و فتنو سر مخ دے دے وقت کے یا مخ کے زمانے کے یا نور صدا سے واقعات تھی چ اسلام دا غی پا مخ کے اغی تخت مشق جو کڑے دے ویتر آزاد تھی دی دویمہ مسئلہ داومی کچاتا واقفیت دراؤم شی ناغل صحیح جواب نور دی اگر کہ محض جذباتیتی دا عقیدت پا بنیاد بانے یہ اسی ثابت ہے دا عقیدت پا بنیاد یہ اسی ثابت اول دالا غی کی گی والا غی تسلیمو لیشی چیو سڑے مسلمانی چیو سڑے مسلمان نہیں ناغا دا جذباتی خبری نہ تسلیم ہے پدے وجہ ضرورت تدے خبر دے چے اسلام بانے کم غٹ غٹ اعتراضات راضی یاد آگے خلاف کم بغاوتو نہ کی چاگا بغاوتو نہ آگے اعتراضات آگے نہ امت مسلمہ واقف شی و بیاد آچ داگے درست جوابات ہم معلوم کی دے سرائی او درے مخبرہ چاہا دیر اہم دا غدا دا چی زمونگ دا مسلمانانو نن اسلام سرا کا وابستگی دا دا بدقسمتی دا چی دیر او خلق و اغیلے او سیاسی رنگ ورکل دا سیاسی وابستگی دا وجی یا او خبر منی یا دا غین انکار گئی حال دارے چھے دے اسلام مقائد دے اسلام عبادات دے رسومات دے ثقافت دا سد سیاسی سیزنو پاون ندی یو سوے کداغت تعلق ہر مکتب فکر سردے کداغت تعلق اسلامی ہر مذہب سردے اور کداغت تعلق ہر سیاسی جماعت سردے پکاردارے چی دین اگا دا ہر سنا بالاتر پاہے سو چکی غور دا دینی مسائلونا سیاسی فیدے غستل دا ہم دیر ناکارا حرکت دے دینا سیاسی فیدے غستل ندی بگا دا دائیو سو بنیادی تمہیدی خبر دے دیرہ پارا چرست سرائم چپائے پوشے دا سو مسلمانانو دائے اجماعی عقیدہ دا چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین دے پدے کے دچا مسلمان قابل ذکر مسلمان اختلاف نشتا البتہ سباز مسلمانان داسی دی
چاغی د نبوت د اجرا قائل دی ایزان ته مسلمانان وای او زنن خنا خو ان شاء الله بل سو نشست کے بعد اغه نشانه یو کوم چې ډیر داسې خلق سره چاغی د ختم نبوت منکر دی او د مسلمانانو په گروپونو کې دی اغی تا خلق دیل ویل وی خلق وی اولیاء تسلیمی صوفیاء تسلیمی بزرگان دین تسلیمی سوال لائے چکم الفرض نن یو قادیانے یا یو بل سرے چاگا دے اسلام خلاف بغاوتو کی دے ختم نبوت نا کافر دے ناخر دغا سرے چاچے دے ختم نبوت انکار پا بل رنگ کے کڑے دے اتاغت و صوفی دے ناغت دے مسلمان ویلو سے دلیل دے مدالہ کے نازک خبر دا دیتا خلق نہ ڈینگی یہ اسے چگڑے رہے ہوئی حصول لائی چکلی یو قیدہ کلی راشی بیاد آگے خلاف کول جائز نہیں دائیو کلی قیدہ را چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین دے او دا کلی عقیدہ را چیدے عقیدے خلاف چا کل رہے نا مسلمان نہ رہے دیکھیں دویمہ خبر نہیں سا رمضان نمخ کے دے موضوع بانے ما سے بحثو نگلو ختم نبوت بانے ما سے بحثو نگلو او بیا چکم و خلقو دو نبوت خلاف کے دا ختم نبوت خلاف کے بغاوت کرو پا ایک دا وطو کسانو تذکرم ما کرو تفصیلی اولنے پا ایک مسلمت القذابو در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زمانے کی پیدا شے ہو در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم در وفات نرست و آغد پیغمبرے کل کر اظہار کو ادارم بنے سڑے دے چھ صحابہ اکرامو اغت کافر ویلی دے او داغ خلاف فوج کشی کرے دا اغے ملکل دے داد سرکاری سطح کارو ندی عوام علی دالاز کے اغسطل ندی بگار جدی تا پتو لگی چفلانے کافر در زبع ملکو مخ اصلاکار نہ رہے زمانگ دیبل کدائے و مسئلہ دا چدی ہر سڑے شریعت دخپل مزاج مطابق گوری شریعت دخپل مزاج مطابق نہیں مسلمت القذاب دیر دمخ کے نا دو نبوت دعوہ کڑے وا لیکن چا صحابی داغا دا قتل کو لو کوشش نہ اکڑے ترکنے پوری چی سیدنا بکر صدیق اور نور صحابہ کرام دا خلاف فوج کی شروع رکھ لکھ عدل تدا حدیثوں نے مبایا نوا چی مر را منکم منکرن فلیو غیر ہو بیدے یہ سڑے چی منکر ویری ادے پخ پلاس منی گی اچھ پلاس نشی منی کورے نا پخلے دے منی گی اچھ پخلے نشی منی کورے نا پزلکے دے ورطا بدوئی دا حدیث و خلق تا بیا بیا پیش کی دا لوی جہل لے چسڑے دا خپل طبیعت مطابق دا حدیث تشریح گئی رے حدیث خدا مطلب نہ ہے دا دے حدیث مخاطب محدثین تو گورا آیا ہر یو سڑے دے یعنی آیا ہر یو سڑے دا دے پابندے چاپ دے حدیث معنی عمل گئی دا خود دے ملکی ہو جماعت اسلامی ہو چی داغی خیال لاو چی ہو دے مخاطب ہر ہر سڑے دے ادا سی علوی فساد پیدا شو علوی لوی مصیبتوں ناغی پیدا کرو اگر چو سراج الحق سیف دیو دیو سیو ٹر نغست دے دے مخالفت دے پکار رائی چی دا دے دین مسئلہ دا دے دین معاملہ خلق دے محدثین و نزدہ گئی دے فقہا و نزدہ گئی دلتے کہ ہر سڑے نم مولا رہے بس حدیثیں ہوئے چچا پتا سکے دبرائے سکاگلی پلاس دے منی کے دیزے پلاس منے گو چمل شیر بیائی شہید شو لگا دے مخاطب تنے دے مخاطب سٹیٹ دے گورنمنٹ دے ہر سڑے ہونا دے کسو کوئی چھ ہر سڑے مخاطب دے ناغیوی خپل دیرے اختیار کے دے زمونگا دیر اختیار زمونگا کور رہ بلدینہ رہ
هر هر سړی د خپل کور ذمہ دار ده او کور کې دا غي اختیار چلی، لیکن دا هم یو حقیقت ده چې نن سبا د باز خلقو په کور کې اختیار نه چلی. هغه خپل بچی ته نشي ویلی چې ته دا ګناه مکو، او کوي ورته ناولی هغه بچی د مرې نشي دیواله سبې وسور کې. پیغمبر دا سے خبر نہیں گئی چاہ قابل عمل نہیں، دا حدیث پر ناقابل عمل لے دا ہر سڑی دے پارا، ہر سڑے پر عمل نہیں بولے. دا سے اولاد سرے چ پلار دا غریب کے گلوئن نشی گولے، نا غریب خبیا بی دی نشی بس. دیکھا حدیث آخر کے دام نگن چیو سڑے پلاس نشی منے کولے، پخلی دے ہوئی پخلے نشی ویلے نبیارے پزلکے بدو گوری، او دا زلکے بد قتل دے ایمان آخری مرحلہ. مطلب دا ہے چی دا امت ٹول پلانے مرحلہ کی مبتلا. حدیث سر دا منخل کو دا لو بگلے دا، دا حدیث دا مطلب نہیں دا سرنا، دا دے مخاطب حکومت دے، حکومت لدا پکار دی چاہیو ادارہ جوڑا کیو پاگے ادارے کے دا ہر فرد کار دائی چاگا مر را منکم منکرن فلیو غیر ہو بیر راگی کار دائی دا سٹیٹ اختیار علاس کے واس دو زمونگن جہاد غندے دے اسلام تقریباً شپگم رکو نبدنام شو دے وجہ ہم دگو منگ بڑی ری چگے وارے چدا مکوے دا سیز دا مکوے لا جہاد منکر دی، تو جہاد منکر کافر دی اللہ بندہ، تو جہاد نے انکار سوک کو لی. تو حدود و نفاذ دا شرک پا جبر بانے منے کول دا دا حکومت کارونی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چے مکہ مکرمہ کی کل موجود و دیار نسکالا دا پیغمبر ہے، کعبہ کی بوتانو کو نو خلیل مالش مرا والے جواب ہو کیسے ہی چاہ وہ بگے اگر طواف کو تھا کعبے کے نہیں کو مکی جن کے بے طواف کو تھا کعبے کے نہیں کو کو ہے بتانے وہ اللہ رکھو حکومت نو دا دیر پوے خلق را گلے دیر لوے موحدین را گلے دی دا رسول اللہ نے دبگو تے پور دے نعوذ باللہ من ذالک ادان دا ختم نبوت چگے ہوئی ختم نبوت خو مفہوم دا گرے چیزا سیوا دا رسول اللہ نا بل سوک رسول اللہ منم نا او تا چیزا ہر عالم خبرا دا سے تسلیم کرے دا لکہ دا پیغمبر چھ منے نبیاتا ہم دا نبوت دا اجرا قائل چھ دا اوڑے غلط رجحان درے ملکی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ کے حس بوت لگوتے نہیں اوڑ دی ولی پدے پوئے دو چلتا کی بوت لگوتے اوڑل نٹول قریش و غیظ و غزر لدعوت پر کر دی خدا دے پیغمبر دین نہ ہو چیزن کمزور ہیں ماں خیر دے اختیار دری زب ملشم نشہید بشم خدا دے پیغمبر دین نہ ہو دا زمانگ دے خلق و ذہنیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتکالا پس چکالا مکہ فتگلا دیار نسکالا دغشو اتکالا نور یویش کالا پس چی مکہ فتشوان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر اختیارو نینانے کو جا الحق و زہق الباطل ان الباطل کان زہوقا اقتدار چی راغے نا علاقی بوتانوات شو دا سخی تا دا سنت سخی آیا داخی چی مر را منکم منکر فلیو غیر ہو بیدے دے تو مخاطب ہے تو دے مخاطب سٹیٹی حکومت کم خلق چی داغی خیال دارے چی دے مخاطب ہر یو سڑے دے ناغ دام ہوئی چی ہر سڑے دے پخپل دے رہے اختیار کیوں کی اور دے رہے اختیار ہوئے اللہ رتما چنن سبایو پلاخ پل بالغ زوی تسنیشی گرے لگا پا پوزا بانے مجھ نبری پل دے رہے اختیار سر دیو کی کمنے کونے شے پلاس کشر دے دوڑے سے پیڑے دیو پخلنے منی کی خوکے بل فرض دمرہ کمزور شے دے چھ نہ پخلوے لیشی اور نہ پلاس منے گولی شی تو کم سے کم آگے عمل ترے پزلکی بدوئی
بیا وی وذالک اضعف الایمان دا د ایمان کمزور حیثیت ده ته دې سره ایمان ډیر کمزور پدې نه پوي غلط پوي پدې نه چې دا هر چا خیال نه چې دا سره د دې ایمان ډیر زیات کمزور ده کنه بس کوهر د نيزه ده حاله د حدیث دا مطلب نه ده ایمان دو قسم ده یو هغه ایمانی چې دا غي تعلق د انسان عقیده سره ده او یو هغه ایمانی چې دا غي تعلق د انسان ظاهر سره ده دا ایمان دو رنگونه دي د یو رنگ تعلق عقیده سره ده د یو رنگ تعلق ظاهر سره ده قرآن مجید کې مانځه ته ایمان ویل دي وما کان لو لیدیا ایمانکم ان الله بالناس لرؤوف الرحیم الله دا سره دی چې تاسو منځونه برباد کړئ کوم خلکو چې د تحویل قبله نه مخ کې مسکړه او قبله ته نه پاره اعتراض آتو چې دې منځونه سه شو برباد شو قرآن فرمایلا نه دی برباد ځکه تر دغه وخت پورې الله سره نوې شریعت نه را لګلې نوې شریعت یې دار آره چې فول لوجهه ک شطر المسجد الحرام ستا مخبا خانه کعبه دی په دی وجه مخکې چې کوم صحابه کرام منظور کړی دی یو فات شوی دی تل دی نما کال لا لی دی ایمان کوم الله تاسو منظور نه برباد کړو اشعر ایمان یو عملی یو ایمان اعتقادی خدا کم حدیث یې مونږ وایو چې ذالک اضعف الایمان دا ایمان اعتقادی دی او که ایمان عملی دی دا ایمان عملی دی یعنی دې سړی کې دا عملی کوتاهی ده کمزوری ده دا مطلب نه چې زړه کې ګندې ایمان کمزور ده پورا ده لیکن دې غریب عملی طور کمزور ده نه عملی کوتاهی خو مونږ ډېر شي څوک نه سوار اچي او څوک سیګرټ کوي او څوک یې وتونه کوي ټول عملی کوتاهی ده یعنی نهین المنکر چې یو سړی په خپل لاس نشي کولای په خلی نشي کولای او زلکی ورطا بد گوری نو دا عملی کوتا ہی دا اللہ کوتا ہے دانے ہوئی چھے گناہ دے سبب سرے دا کمزوری دا تو بار کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اغد خاتم النبیین خاتم النبیین دا ٹولو پیغمبران پا آخر کے رات من گیا دا زمانگ دا کی دے خبر دا نند دې مباحثه د کولو سہاجت پدې باندې ده چې سروازه پاس دلته کې د ختم نبوت باره کې یو جلسه کې دونکو ده اگر چې هغه سیاسی جماعت لانچ کړی راغی کوي خو اصولی طور ما ولتا ته ویل چې دې عقیدې تعلق سیاست سره نه کسوک د دینا سیاسی فوائد کشکی نا غلط کش او کسوک محس پدی وجہ شرکت نگی چدا زمان جماعت نا نا غلط کش دا زمونگ دا ایمان مسئلہ رو وارکے اگی خوار سے چکی کئی با مونگ شرکت کو یا نکو اگم زان لخبر دا او زمان ذہن کی چدے باب کسی دی ما بروزم سید آباد کے مرگر تو ہوئے جو پروگرام دا سی جوړول غواړي چې دا نوې نسل په دې باب کې پوهه کړي هغه په تقاریرو نه کیږي چې سړی اسی جذباتي تقریرو کې او د زندہ آباد او مرد آباد چې وي په دې کار نه کیږي زموږ همیشه ته پاره دا مسله ده چې موږ له سو کېلر راځي کنه زموږ داغه مغز سره سکار نه موږ پوستګي خو پوستګي خوړل نه دی پکار مغز خوړل پکار دی یعنی کوشش دا پکار رہے چې خپل نوې نسل د دین خبر کړی شي چې دا څه شی دی ختم نبوت څه شی دی د دې تقاضا صدا قران مجید او احادیثو کې د دې سمره ذکر دی اسلام کلم بنے فتنه کومه پیدا شوه دا او صحابه کرامو لم بنے د کوم فتنه جواب کړو بیا په هر هر زمانه کې کم علاقه کې کم سړی د پیغمبرې دعوه کړو دا کیسه نه دی دا مستقل فنی تحقیقی تاریخی مواد پر پیش کول وغار دی
هغه چې شی بیا راغې نرستو دا قتل پکار دی چې پاکستان او هندستان کې د ختم نبوت خلاف کې سوک سوک لګیا دی اغه کم کم زنه لګیا دی دا غي سور سے صریح زمونږه چې کوم میډیا دا بالخصوص ټي وي په ټي وي باندې راغي کم کم ځای کې اثر نفوذ دی سانا تر باخاو پر اغي څنګه لګیا دی دا غي شکل شباحت څنګه ای اسرا پلاس کی سی اغي خلق او تسخی ته دینا نوی نسل روش راس کول وګار دی دی سرا چې کم ډیر هم خبره دا غدارا چې قران او حدیث کې اغي کم کم زه تحریف کړي چې دا غیر ثابتی چاو نبوت سم جاری ده دا علمی بحث ده زمون خلق دغه ټول بحثونه نا سترګې پټي ته شتر مرو غونډه شتر مرو باندې کې دا مشهور دا چې کله هغه محسوس کیږي سیلاب روان دی سیلر روان ده لاغه خپل سر شګو کې پټ انو ها پورا پلنی ما سیره چراشنا په مخوالی وس ویر غړی ملشه زمونږ د خلکو دا کار دی شتر مرغ په شان دی سر شګو کې ورغړی دې کار نه کی مونږ بار بار چې وایو چې او غلام محمد قادیانی کافر دی دې سره جوړی اگر ویلی سری دا کتابونه سری اگر کم کم ځای کې دوکي کوي خلکو سره دا کم چنن دعوتونه ور کوي خلکو ته د ختم نبوت والله دې تم بد نشته ته دی وینا مونږ ته ښکاری دا چې دا خلک ما سیاسی فایده کېش کوي ورنه مساجدو کې پدې باندې کار پکارو مدارسو کې پدې باندې کار پکارو ختم نبوت زمونږ د ایمان حصہ دلته کې یو سیاسی ایشو جوړ شوی دی ودا سیاسی ایشو نه دی جوړول بغاس 1974 کې چې کم تحریک د ختم نبوت چلېدل دی هغه زما طالب علم اخري کال دی پاکال ما دوره حدیث کو او پاکال دې مرکز راجا بازار کې د شیخ القران غلام الله خان رحمت الله تعالی علیه دار العلوم تعلیم القران دا ټول واقعات ما په خپل سترګو لیدلې تحریک شورو څنګه شو مسلمانان څنګه جمع شو پدې کې د چا چا سمره حصہ ټول مقررین واته معلوم دي شورش کاشمیری نو اخلي تر شمسی پورې او د یوسف بن نوری نوانه تر شیخ القران غلام الله خان پورې ټول ماته یاد دي دا شیخ رشید دا کم چرن سمنډي وای راوي د پای کې چې کم کردار و واقعي راغې مثال نشي پېښ کړې او ماویل زمونږ د خلکو سیاسي وابستګي ده ذوالفقار علی بوټو دا خلک هر څه چې وای وای وخ لیکن دا یو تاریخی حقیقت ته چراغ سړی په دور حکومت کې قادیانان او تا غیر مسلم اقلیت ویل شو او دا غته نجات وایس کې جوړیږي شاید چرایو مسله جوړ شي لیکن زمونږ د خلکو سوک جمعیت کې دي سوک جماعت کې دي هغه مسلمان نه غړي سره دا غ سيزونه دي کم نه چزو منقبض هم ملته الټه راځي چې سره مسلمان دی هغه د مسلمانانو سره خدمت کړي تولې دا غ نه انکار کوي سیاسي اختلاف ورته سره دین د سیاست باندې مو قربانه وي ختم نبوت زمونږ د عقیده مسله ده بېشک لیکن د دینه سیاسي فواید ما اخلي جزا د چا خلاف کې لګیا کېږم دا نوم ورکوم چې زمونږ جلسه د ختم نبوت د پاره ده بېشک ویری د ایمان اواز چې سو کوي نو مونږ هغه دست و بازو وي ان شاء الله لیکن مونږ د اجازه چاره نه ورکو چې هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم په نوم سیاستونه چمتوږي ډیر شی وشو دا خبره دا یو ورځ نه بل یو خبره تاسو هم ذهن کې واچوئ تاسو د حکومت نه سم تعالی وګړي د اسلام نفاذ وګي ټول لاوي ها زمونږه مطالبه دا را چې حکومت د اسلام نفاذ وګي صحیح مطالبه غلط نه وایي زه یو بل تاسو کوم
چې د اسلام هغه مسائل چې داغه تعلق زمونږ ذات سره دي. کومه هر یو سره خپل عمل خپل عقیده سم کو او هغه 98% اسلام تقریبا مونږ په خپل ځان نافذ کو، او د حکومت نه وتاره و صرف د 2% اسلام شي. زګه تاسو حکم چې سار سمره کسان مسکله ما خیال نه چې نیمو کسان نو سیوا نه کوي پټیم چا کړه دې بیا جماعت سره سمره کسان وکړه آیا دا نفاذ د حکومت کار نه چا ولرګې را لیو تا ورا پاسې چې مونږ لوش ته تاسو رښتیا ویل دا د قران او د سنت حکم دی. آیا حکومت بتا دے نا منی کی چی دروغ بنوے دا حکومت کار ہونو دے دا خود ہر انسان خپل ذمہ داری دا چی دے دے صادق شی کاذب دی نہیں دا حکومت نا زمان مطالبی صرف دو دی او دا غی ذمہ داری دی یو دا چی امن و امان بحال شی دا حکومت ذمہ داری دا ادویم دا چی دا حدود و نفاذ دوشی حدود سودی غلالا قتل لے بدکاری دا ڈاکا دا یعنی سلور دا سی زنوشی یو پیزنم دا 2% چما ویلی دا اسلام دا مادیر ویلی ایسا پوائنٹس کرا دی اس پکار دائے چے اسلام دا کم چے زم و خاطب ہیں دنے باغی پخبل عملو کم کر دا کم چې عوام مخاطب دی پاره سو کامل نه کی حکومت نه مطالبه کی چې موږ له اسلام نفاذ وکړو کم دیو کی حکومت د اسلام نفاذ نشي کولای هغه د حدود او نفاذ کول شي د حدود او نفاذ مختصر سیز دی خو هغه هم که هر یو سره پوي دی وایي زبا قتل نه کوم زبا بدکاری نه کوم زبا ډاکه نه کوم دا حدود نفاذ به ختم شي تقریبا دا وینا مقصد دارے چې زمونږ خپل کم انفرادی ذمہ داری را موږ نه پوره کو خبر را غلا اصل که مسلمانان خپل انفرادی ذمہ داری پوره کی نو اسلام اسلام نه او چې خپل انفرادی ذمہ داری نه پوره کی نو اسلام ناراضی اسلام په زبردست ناراضی لا اکراہ فی الدین قد تبین الرشد من الغی د دې لپاره د انسان په زړه کې دلته تقوا پکار ده للهیت پکار ده د الله نه یې نه پکار ده یو سړی چې داغه ایمان دای چې کزه هر ځای یم نه الله ما ویني او الله په ما قادر ده هغه متصرف ده سوال نه پیدا کیږي چې دغه ګناه سکارو زمونږ باندې چې کا مسل ذمہ داری ده خپل تقوا ده په دې باندې موږ پیتا او یا کال ځای کړل په دې وخت مزه آئے پکار دائے چې هر سڑے پخپل ځان پخپل دے اسلام نفاذو کی لگا سنور شدو نئی دا حکومت تبرے دے دا حدود و نفاذ انسان نشی گولے پخپل اخ نہ دا قتل نہ دا بدکارے نہ دا جوارے نہ دا غلا نہ نشی گولے دے او امن و امان دا دودرے مسائل حکومت تبرے دے نبار کے اصولی خبرہ کبا جی مونگ شورو کلے دا دا ختم نبوت اگے بارے کے انشاءاللہ زه خپل ملګرو سره سوچ سلا کو او بیا کوشش دا کو چې یو داسې وخت هغې لپاره تعین وشي چې په یک ګڼ تعداد سره خلک کېناستی شي کوشش به دا کو چې موږ خپل جماعت کې وګو هغې لپاره سیاسي میاسي رنګونه نه ورکو دینی رنگ کې موږ لا دینی معاملات حل کول رسول الله سلام خاتم النبیین دی څنګه خاتم النبیین دی اغی سرا یو اخر کے حدیث ویم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دا انبیاء علیہ السلام دی مثال دے یو عبادی دے چیغا دا خختو جوڑی تمثیل لے دا بادے جوڑو پورو لیکن پدی کی دا یو لبینے لبینہ من خخت اینٹ دیوی خخت زی خالو یو گوٹ کی یو زی خالی دے عبادے جوڑ دے چھتر سے بشتا سوک چرازی تماشا کی یغوی اڈیر خواب آدے رہے خوکاش چدائے و خخت پا گیم لگے دلے وینوس تیرا مزیدارو
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی انا تلک اللبنا اغا آخری خخت زیم اینا کم آبادے چی دا سیدنا آدم علیہ السلام دا دور نشورو اور تر آخر رو رسید پائے کہ آخری نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے اور دا آگے حیثیت تمثیلی طور رسول اللہ علیہ وسلم اگا خخت سرور کردے مقصد دارے پدے کے دا چا دا گسڑی دو سو ضرورت نشتا دے چی سڑے درازی پدے کے دے خام خواہ نبوزی چی جیز نبی و غیر تشریح مخو نبی سوال پیدا کی دا حدیث کتا تا یاد وین انشاءاللہ تا ویسوک نگم راہ دی درست یہ ہے نو حدیث دے سو فیصد کرا حدیث دے پدے کے صدب دیر علم ضرورت نشتا دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مثال یو بادی سرور کو چی عبادے دے دے یوی خخت جے پکے خالی دے ار سڑے وی چی کدا خخت پکے وی دا با پورشے او دا آبادے فرمائی انا تلک اللبنا اگا آخری خخت زیم دے کے دا بلچا دا داخل دو زی اس مشتا دا دا ختم نبوت بنیادی عقیدہ دا انشاءاللہ عزب ذکر کوم چی دے امت کے دیر دا سے خلق شترے جتا سا صوفیاء گنے بزرگانے گنے دیر شی سیزن بانیانے گنے چی دا شے کلو دے کلو اور آگا صاحبان چی گمنے دا ختم نبوت باغیان دی دا پڑی دا خلق بدلے گی دا خبر اور چی کلو زوکم دا خبری انشاءاللہ ما تبوئی چی دا کافر دے نا بوئی ما دا خوزب دا آگی دا کتابون نا تو تو خیل چی دا خلق دکے میں گندہ قیرے مالکان دی زمونگ دے باس کی ضروری خبر ادا ہم دا چی زمونگ سفنوں کے کم دا سے خلق دے چی آگی دا قسم بکواس کرے دا زمونگ خلقوں کے دا موجود دے اگیم دا قسم خبری کلی دی کتابوں کی لکھی دی کتابوں نماز رشتہ دا دی اہم خبر دا دا زمونگ ایمان دے اللہ دے منگلا پا ایمان باندے مرگ را کی اور اللہ دے منگ ٹول آخرت کے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا جنڈے دا لان دے زمونگ حشر ہوئی اقول قولی ہذا استغفر اللہ علیہ وسلم